حدیث مبارک کے راضی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوزلی کور تراغے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیو فرمائل ای فاطمہ چکل ہم لارشم جماعت نبی علیہ السلام چا سر خبری نکی زان لجدا ناستی و اکثر جاڑی او بیان چی دا جماعت نپاسی کور تا لارشی نو پا کور کم پا مسلک کینی و جاڑی چا سر خبری نکی فاطمہ چا تصوی خونا خود پی دیر اگران ایتی لوری لارش تا پوستی و کجدا اولی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ حجدا خبر واری دا سمدستی نبی علیہ السلام لیزان را رسو ای زما بابا پتا ولی دا حیعت تے اچرال نبی علیہ السلام پا مسلح ناس تو جڑلی تو ولی جاڑی آخر وجس دا نبی علیہ السلام مرتو فرمائی لی فاطمہ بچیا زجد میراج پشپا بانی اسمانونو دا تلے ہما اللہ تبارک و تعالیٰ ما تا جنتم خود دلے دے او ما تا جہنمم خود دلے دے خو ما پا جہنم کی سخلک لی دلے غچر آیا دی گی جاڑم پا خپل امت نو پا دی خپل امت جاڑم آدوی لبخن غوارم نو ای بابا سوک تیلی دلی دی ای فاطمہ یو خزم اولی دلہ پا جہنم کی یو خزم اولی دلہ چاگر دا جبی نزوڑ اندر پا جہنم کی دا جبی نزوڑ اندر دا لان دی دا وور چی دی دا وور تا بلی گی لگا سنگا چی سڑے تکا کی او دا وور دا پاس ای دا سی وونی سی نو جب سمر نازک شی دی سمر نازک دی جب کی سوری دی او دا غی نزوڑ اندر دا لان دی وور تا وور دا جہنم بلی گی دا وور تی گی پا کی دا سی او پا دی سر و تا گرمی و باڑا ول شی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائلوی بابا تا سوکوا دا خزو ولی دی گناہ سکڑے ہو نبی علیہ السلام مرتو فرمائل وی فاطمہ دا آغا خزا دا چی دا خپل خاون سر بای جبا کولا خپل خاون سر بای جبا کولا اغت بای جواب ورگو اغت بای کنزل کول اغت بای پدی جبا بانی بدی را دی ویلی خپل خاون تا بای دا خپل جبی نا تکلیف رسا وی دویم خزا می ولی دا چی دا غیر تیر شم اخوامی بل خزا ولی دلا بل خزا می ولی دلا چی پدی سینو کی یو سیخ ورکڑی شوی دی پا دی یو سینه که ورکڑه شه و پا دی بل سینه که دی اخواواته ده او دا دغی سیخ نبیاغ زولنده ده یعنی پا جهنم که دی سینو نزولنده ولان دی ورطا ورد جهنم بلیگی سمر تکلیف وی اللہ دی فنا راکی فاطمه رضی اللہ عنها فرمائل وی بابا دا کم خزو دا دی گناه سو نبی علیہ السلام ورطو فرمائل وی دا اغ بدبخت خزو چی دخپل خاون پا بیستر که دی خیانت کرده و د خپل خاون په بستره کې خیانت کړو معنی دار دا زیناکار و ځان پاک نه ساتلې دا د خاون امانت او دی دا غسر خیانت کو دا هغه زنانه و وی چې د دین ورتیر شما خو یو درې مخزه و وی هغه په جهنم کې د ویختو نه زوړنده و او لاندې ورته اور بلیږي او د دې دا مازغه داسې خوټکیږي لکه څنګه چې ګرمې اوبه خوټکیږي ای کفره که دا مازغت دا سی خوٹ کی گی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ تو فرمالی بابا دا سوکو وی دا آغا زنانا و چی بازارون تو بسر تور سر وطلا سر با اینا پتاو سر سر تور سر با گرزی دلا او پا بازارون که اللہ دی رحمو کی تاسو دی خاریوت خووتی یی نبا کنا زنانا و دلو پتون مفلی ری رخ کری یا خو سروی نا یا چی و سروی پوگای چولی تبو جی دا ناری نده ادوم را پا دی خکاری گشکی بروانه اگش که سر با پی پرو دی دا خون که نوی دا آغا زنانو چی دا با سر تور سر گرزی دل اخپل سر با دا نارینو نپتاو ای فاطمه بچیا چی دینا ور وقتی دم اخوا یو بل زنانه می ولی دا بل زنانه می ولی دل چی آغی دا اخپی دا سینی سر تردی شوی دی او لاسون دا سر سر تردی شوی پا جهنم که داس یو پندوس که پروت ته دا سفرت دا وی بابا دا سوکو دا سوکو وی فاطمہ بچیا دا آغا زنانوا چی دی پا دا پلیتای نزان زر نپاکو پا حالت دا جنابت که با غسل با پی وقتی دا سی پلیتا بگرزی دلا یا با پا دا خپل دا ماحانه بیماری چی دا زنانه کمی تا دینا با تا پاکی را غلی و بیا با ایم غسل نکو دا سی بگرزی دلا دا جنابت نو دا حیز نبای زر لامبلا مطلب داره چی دا منس پاروا بای نکولا سره چې مونږ کې پاکي او ته حاصلې کړن دي په پاکي راغلي او ځان بینه پاکاو د مونږ پابندي بینه کوله وی چې دین اور وخت دم اخو یو پنځمه زنانه مې ولیدا چې سره د خنزیر دی او خته بدن د خر دی الله دې فنا راک سره د خنزیر دی
نور جسم د خر دی. فاطمه رضی الله تعالی عنها ته فرمای اذا الله پیغمبر دا سوکوا اذا هغه زنانه و چې دی به چغلی ډیره کوله د یو خبره بل ته وړي او د بل خبره بل ته وړي. چغلی به یې ډیره کوله، غیبت پی کو او پیغور نه به یې ډیر ورکول. دا مرض د ښځو زیات دی که نه؟ پیغور، غیبت، چغلی، دا کارونه به یې ډیر کولو. وی چې د دې نه ورته وره شوم، اخوا یو شپږمه ښځه وه چې د هغې سر د سپي جوړ دی او د سپي په شانتې اوازونه وباسي په جهنم کې او دا اور په خوله نه نوزي او ښکته تې نوزي. ای بابا دا څوک وه؟ وی دا هغه زنانه وه چې دې به زبادنې ډېرې کولې. زبادنې چاله لږ غونته کیسه شی ورکړي سبا پې زبادنې، تا ته خو ما دا شی در کړی و نو. زبادنې به یې ډېرې کولې او حسدګره وه، حسد به یې ډېر کو، ناسودي چې ورته موږ په پښتو کې وایو، او زبادنې به یې ډېرې کولې. غرض مې دا کو چې دې کې یو دا راغلی، یو پکې هغه زنانه وه چې سرتور سر به ګرځېدل او ځان به یې خلکو ته شو کوو.